ارشاد خان ټیکټ ته میلاو شو د منګوري خار مسائل خو تاسو ته معلوم دي خو دینه مخکې مم پیګان نغلی خبال بلا مال دار شوی دي او وس خو باقي کې تاسو پتل چې نخ دي مو هغه سره چا بوتل نخ شو او د چا کوزه نخ شو او پته نه لګي نو را روان الیکشن ته تاسو پس نظر ګورئ جی سمی خان زه به دا ویم چې د چا د سیاست مقصد کاروباري د چا پیسې ګټلي د چا خدمت کولی الحمدلله زه یو داسې کور کې پیدا یم چې هره زموږ د سیاست مقصد چې دی هغه خدمت دی که داسې نه وی نو پنځه پیرې به زما تره نه ګټله بیا به درې پیرې ما نه ګټله ما په ډېر کم ایج کې الحمدلله دې فیض آباد امانکوټ ولاړو ما او تاسو ته پته ده چې امانکوټ د پښتو یو کلی دی او په دې کې ډېر زیات ښه درانه مشران ولاړو او خلکو هغه پرېښودو او زه یو ماشوم هم په هغه وخت کې به 2001 کې به زما عمر سو زما په خیال د 24-25 ساله لکوم او ما باندې خلکو اعتماد وکړو خو الحمدلله زه د الله پاک ډېر احسانمند یم چې ما هغه خپل تګو دو جاری ساتل الله مشرانو هغه اعتماد ته مې ټیس ونه رسو او بیا الحمدلله درې پیرې خلکو ومانې اعتماد وکړو نو زه د یو سیاسي کورنۍ ورکر یم او زما مقصد صرف چې دی هغه کار دی خدمت دی نو زه به په خدمت وټخلم په خدمت خلک وټ راکوي نه د چا نه په زور وټ اغستی شم نه مې اغستی دی نه به پیسو وټخلم نه مې اغستی دی خو که اخلم په دې خپل کارکردګۍ اخلم په خپل محنت یې اخلم او دا خلک چې زما سره په نره ولاړ دي د امانکوټ فیض آباد او نن د ټول خار خلک په 2018 کې تاسو وکتل چې د پی ټی آی کم لهر او پای کې مال 9000 خلکو ووټ راکو نو زه یې مچ یاره دا زما غا مهنت ته زما غا ورکری دا زما غا کارکردګی دا او د پارټي غا مشران ناصر پکلک ولړلی د پارټي میم یو خو ویژن ده تاسو وی چې د انور ایم پی ان رالل هغه دی خلکو ولیدل چې یاره ایم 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 پی ار غلې ده دغه سکردار او د ان پی ایم پی ار غلې ده دغه سکردار او بیا دلته د زمونږ د پی ټی ای دوه پیر ایم پی ګان نغلی دغه سکردار او د سواد په مسایلو کې چا کیمرا وسته ده ټول قوم د مخامخ دي چې منګورا وسوم په غ دلدل کې ده د ټریفیک نظام ته وګوري چا په کم حال ده زمونږ هسپتال نه په کم حال دي چې یو ایم ار ای ماشين منګه په دوه کال کې نشو ټیک کوله زه دی ولی ایم پی شم زه دی ولی ایم ان شم زما ایم ان چې هغه د چاته د ګیس میټر یا د لو پرشر مثلا شي حل کولای او چې خلک ولې ځي و یار دا خو زما په دا کې نه دا خو د مسلم لیگ سره ده چې یو سړي دا پته نه چې زه ایم ان ایم اوس په کې مسلم لیگ او دغه نشته دا زما کار ده دا فیډرل محکمه ده دا زما انډر ده په کار ده ته ویم چې دا لو پرشر ولې ده دلته ګیس ولې نشته دې محلې ته ګیس رسول غواړي دې ته پیپر کول غواړي نو آسان کارو یاره دا کار د امیر مقام صاحب ده دا زمانه ده زما کار صرف سره چې زه مې نه ما زال تناسي موزانه پیسې ګټم خپل فندونه خرصوم کمیشن یارم نو دا خلک وس انتهایی پوه شوی ده بل مخ کې چې ته ایم پی ګان پاتې شو دا غو کردار هم خلکو ته پته چې کاروبار سو بیا اساسي چوخه 75 عرب یا 75 کروڑ روپیا اساسي عرب اربو کې اساسي وسړی خي ای دا کم ځای نه دي ما ته دوی چې ردی 15 کالو کې دې ایم پی اس اف کاروبار کړی ده او خدمت کړی خو کاروبار کړی نو بیا ټیک ده پیسې دو ګټلې خو کو د خدمت کړی نو په کار د جدو پیسو کمې راغله ځکه چې د بس خوړلی تیار بناسو خو بهر خلک ډیرو خیر دی ان شاء الله په هر نظر ورته ګوري او تاسو به وینئ چې دا د بدل اغستو ورځ چې دا 8 تاریخ ته په دې بت خلک بدل اخلي اخیری ته پوسټ نه کوم چې په 8 تاریخ پرواري چې کوم انتخابات دي نو د خار خلک چې کوم دی تاسو د سیټي نه ولاړې نو په څه وجه به تاسو لوټ درکې دغه پیغام پکې تاسو ورکې چې تاسو په هغه وجه دوبه وټ درکې زه خپل د سیټي خلک چې دی هغه ډیر یو شعور وال خلک ته ډیر تعلیم یافته خلک پکې هم دی او الیکشن دا په ډیر ښه نظر باندې اکثر ګوري بعضې ټایم کې خو د هواګانو پسې لاړ شي ووټ په هوا باندې ورکي خو ان شاء الله د دې الیکشن دا ووټ چې دی دا به د خپل بچو د مستقبل لپاره ورکي ځکه چې تاسو وګورئ په سواد کې د کالجونو انتهایي کمی دی خو چې هر ایم پی ایس اف زموږ راغلی دی هغه دې طرف ته تعلیم طرف ته بالکل چا توجه نه ده ورکړې زه به ګڼم چې یاره انشاءالله زه یو تعلیم یافته هلک یم ما په ایډورډس کالج کې سبق ویلی الحمدلله کو ما باندې خلکو اعتماد وکړو نو زه به دې سواد له یو ښه کالج شکل کې انشاءالله کوشش به مې دی چې په خپل ټینور کې هغه کمپلیټ هم کړم او هغه فنکشن هم کړم او هغه دې قوم دپاره سټارټ هم کړم او که دویم یو بل غټ هسپتال چې هغه زما دړه یو غټ ارمان دی چې په دې سواد کې یو غټ هسپتالي چې پای کې مریض ته هر قسمه سهولت دا په بیډ باندې میلاویږي کو هغه ایم آر آی ده کو هغه سی ټي سکین ده او کو هغه نورې خبرې دي چې هغه بالکل مشینان زموږ سره دومره وي چې هغې کې دا نه وي چې یاره نن مشین خراب ته نن تا ته نمبر نه میلاویږي چې ویل اکویپمنټ هسپتالي چې هغې کې هر قسمه شی زموږ سره موجود وي دا مې دړه یو ارمان دی کو الله مو خره کړه نو انشاءالله دې خلکو ته به خیم بل سواد د ټریفیک مسله چې ده منګورې نو دې دپاره یو پلان پکار دی او هغه زما سره یو سوچ لرمه ځکه چې 15 کاله زه په اسمبلی کې پاتې شوم 15 کاله دې سواد په مسایلو باندې منګه بحث کړی دی
خو لاسونه به دومره وسینو چیر هغه مسائل کوم کیمرا وسته ان شاء الله کوئی سملی تلاړو نو د سوات ټریفیک مسله چې دا به ترجیح بنیادونه منځګه کو چې په ګنټه کې سړی خپل کور د نشي رسیدي اسپیټال د نشي رسیدي نوکرل نشي رسیدي نو اوبس ژوند تیری نو ان شاء الله کوشش وکوم چې په منګوره کې خولي خولي اړې درشکو جوړاړه د سوزه کو جوړاړه د گاډو والے جوړایو مارکیټ او داسې نور دا بجلو دا تورونه چې کم په منګوره کې ګډ وټتلی دي زمو چې دا منډر گراوند کما چې د منګوري خایس بحال پاتې شي منګوري له بالکل چا ترجیح نه ورکړي اقا زړه منګوره دا او اقا شان پاتې شو زما خبر کټکوم نازیم سه اوس پر تمپیسه وایو نو تاسو وایئ چې په منګوره خار کې بدلون نه دی راغلی تارونه دي نو دې دپاره خو بیوټیفیکیشن کې پیربون روپو پنډون راغلو بیا څه شو جي زه ډېر افسوس په دې کوم جي چې هیڅوک تپوس والا نشته چې یاره هغه یو ارب او شل کروڑ روپۍ د بیوټیفیکیشن په مت کې رالی حاصل شوې واقعي هغه هم دغه پیسې دي چې نن پرې خلک دعوې کوي چې زما مارکیټونه هم شته زما پلازي هم شته زما جایداد هم شته او الحمدلله هر څه شته دا مخکې نه و دا هم دغه یو ارب او شل کروڑ روپۍ چې اوس رالې هغې کې هر څه هغه سره وشول ومو داسې تاسو وګورئ چې کوم سونامي دا ټری راغلې وه په هغې کې څومره کرپشن و په هغې کې تاسو وګورئ چې یو ارب هغوی وایي مونږ به بوټي لګوو نو یو ارب روپو کې چې یو روپۍ هم کرپشن وشي نو مطلب دی چې یو ارب کرپشن خو شو که نه هغه روپۍ دي داسې د معلم جبې سکینډل دی داسې ډېر نورې پراجکټونه دي چې د هغې پیسې راغلي دي او هغه اړو په منګوره ښار کې لګېدلي نه دي په سوات باندې لګېدلي نه دي د خلکو جیبونو ته تللي دي او هغې باندې خلک ارپتیان شوي دي هغه په خپل هم بدغیرونه کوي چې مونږ اوس هغه نه یو زمونږ الحمدلله مارکیټونه هم دي زمونږ پلازي هم دي زمونږ سسه دي نو هغه دا پیسې عوام دا تپوس کوي چې دا خو مخکې نه و خود زور دیم چې موږ دغه د بیوټیفیکیشن د سونامي ټریز او دغه د پیسې دي چې خلک په پیرباو باندې نن داوي کوي حضرت تم وایزه استاذ سیدو او پیزبات تم سیدو نه پاسل نشته ما د شهریار امیر زیف ابن انټرویو غستا کم چې د والی صاحب کم محل او کم دغه دویم کور ودانی هغه مطلب چې د دوی کورنۍ غستې دي کوم حقیقت ته تاسو سره معلومات دي دا خو سپټي خبرې نه دي کو تاسو لګ ال تو ویزیټ وکړ نو ال تو شاه علی شان بنگلم سٹارټ تا دا غي پمنس کې او هغه زمونږ ایم پی ایس صاحب ځان روغی او بلکې تیاره ده زما به خیال فینیشنګ پاتې رنګونه نو بل ورځ به تاسو وینئ چې هلته به هغه شفټ هم شي دا خو پټې خبرې نه دي هغه په ګراوند باندې او ستاسو کیمرې سترګې هر وخت لیدی شي نو بهر حال خو د هغې خپل خواهش په چاره زوی دي هم د شادګانو په محل کې اوسم هغه الله پاک ولا هم پوره کړو الله دې ولا نور هم ورکړي خو مونږ وایو چې د قوم کم امانت دي په کار چا په قوم ولګي او دا کم چې ځانه خلک کاروبار کوي یا ګټي هغه خو جدا خبره ده هدې ولا الله نور هم ورکړي خو د قوم امانت په کار چې په قوم لګېدلی په افسوس سره دا وایم چې ډېر زیات ښه حکومت راغلی و صوبایي مو مرکزي مو دلته لاندې باندې ټول د یو پارټۍ حکومت و په کار د سوات مسایلو کې څه کمی راغلی وی خو د بدقسمتۍ نه هېڅ قسمه کمی رانغی ډېره زیاته زموږ صوبه قرضداري هم شوه ډېر فنډونه هم راغلل خو بې ځایه ولګېدل د خلکو جیبونو ته لاړل خلک پرې محلات واغستل خلکو پرې پلازې واغستې او د قوم هغه شان هغه مسایل چې په ځای پاتې شو.